د شړشم ګلونه که یو خوا د ښکلا باعث جوړیږي، نو د دې تخم د خوراک صحت بخش تیل ذریعه هم ده. د دې تیل که د انسان خوراکي ضرورت پوره کوي، نو د تیل اوښکو نه پس د دې پاتې شوي اجزا کل د څارو د خوراک صحت او د دې شودو کې هم اضافه کوي. د چارسدې صدو خیلو تیلیانو کوسه د شړشم د ګاڼو په نوم یاد ده، چې اوس د سو کالو داسې ګاڼې کمې شوي دي او د دې ځای وړو کارخانو نیولې دي. د تیلو د کارخانې مالک عباس علی شاه وایي چې دلته د شړشم نه سوچه تیل اوښکلی کیږي. پخوانه د محلي نوم محل تیلیان دي، او زمونږ پلار او نیکه چې دا کاروبار کړی، نو هغوی هغه وخت هغه زمانې سه چې د غوانو رغو باندې به چلېده، کولو به وته یا ګاڼې به په غوانو باندې چلوله، او ډېر محدود کارو. دا بیا چې نو بیا مشین راغې د تیلو سپیلر وته وی دی تایل سپیلر، نو دا کار مو شروع، دا ما تقریبا 97 کې شروع کړی دی. او دا چې د شړشم مونږ راغواړو پنجاب نه راغواړو، مونږ سره دلته رستم او سوابې دي، هغې کې زیات تر پیداوار دی، هغې نه مونږ راغواړو. زمونږ خپله چاهده کې د شړشم پیداوار نشته، نو دې وجې نه مونږ سند او پنجاب نه شړشم راغواړو. د تیلدار فصلونو د کمی سره د ګاڼو پشمیره کې هم کمی شوی دی، چې ورسره د ضرورت پوره کولو دپاره په بازار کې ملاوټي تیلو کې اضافه شوې ده. ځکه نئی سرتاج وایي چې دوی د سر ویښتو مالش د ګاک په شکایت د تیلو استعمال ختم کړی دی. روزګار داسې دی چې موږ له هر قسمه انسان راځي، ډاکټر راځي، سټوډنټ راځي، هر قسمه هر یو فیلډ والا انسان موږ سره دغه کوي. دوی بیا دا و چې دوکا پیسوا شو کا میساج وکا سر مال شو کا نه سر مال شو لپاره مونږه شړشم او تیل استعمالو. اوس هغه مونږه پریخي هغه غټه واجه دار چې په بازار کې د شړشم او تیل صحیح تیل نشته، اوریجنل تیل نشته، ټول دو نمبر تیل استعمالي کی. خود تیلیانو محله یو ګاک نفیس الله وای چې دوی دلته نه خالص تیل د کورنی خوراک د پاره حاصلوي. دا یو پیور شیری په دی وجه باندې لکه مطلب دا مونږه ردی استعمال کوو چې دا یو پیور شی دی. دا زیات تر دا زمونږ لکه مطلب هغه ټریډیشن دا سری زمونږ تهذیب دا سری چې مونږ هفته کې خامخا یو ځل ویښته غوړو، نو د مدد سره مونږ لکه مطلب دا دی چې دا ویښتو کې ډیر زیات ښه کار کوي، ویښته ور سره ډیر دغی. د نه علاوه لکه دا غوړی مړی شو، اوس دا تیل میل شو، بناسپتی شو، دا کوکینګ آئل دی کې ډیر زیات لکه مطلب دا کیمیکلز میمیکلز او دا شیزونه پکې ډیر زیات انوالو دي. په دې وجه باندې دا تیل دی له مونږ ځکه زیات رجحان ورکو چې دا ډیر زیات صفا سوتره شی دی. ٹھیک شو، دا ډیر زیات صفا سوتره شی دی، نو دا زیات دا ردینه علاوه دا مونږ په کور په پخلی کې مونږ استعمالو دا چیز. یاد دی وی چې د ملک کالی سره د خوراکي تیل او خرچا 2 بلین ډالر سره د پټرولي مصنوعاتو نه پس دوه مغټه خرچا ده. کاروندګر کولی شي چې د خپل کور ضرورت پوره کولو لپاره د تیل دار فصلونو لکه شړشم، نورپرس، کینولا او د زیتونو باغونه د غټو فصلونو سره وکړي، نو د دوی په آمدن کې اضافه او د ملک درآمدي خرچه کې به کمی راشي. ملک وقاص خان، وایس آف امریکا، ډیور.